دا ویډیو زما خاص طور سره دا کسانو لپاره ده لکه څنګه زموږ د پښتانه وروڼه دي اکثر یا هغه بیوپاریان چې هغې د شیشو په خرڅولو کې د ډیوړو په شمار باندې ډېر زور راوړي یاره دا د لسو ډیوړو ده دا د دولسو ډیوړو ده دا د پنځلسو ډیوړو ده او اوس خو پکې دېرش ډیوړي او پنځه دېرش ډیوړي هم پکې رالې پنځوس ډیوړي هم پکې رالې ماشاءالله اوس موږ تاسو ته ښایو بل چې دا د ډیوړو حقیقت څه دی آیا دا دومره ډېرې ډیوړې چې لګېدلي دا کار هم کوي که نه کوي د دې ډیوړو څه مقصد شته او که نه خالي ګاډ دوکه کول دي امید لرم چې دې ویډیو سره به زموږ هغه پښتانه وروڼه چې د سولرو خریداران دي او غریب خلک دي او بیوپاریانو باندې خپل ځان دوکه کوي او بیوپاري ورته وایي چې یار دا د شلو ډیوړو ده دا ارزانه ده او دا د دېرشو ډیوړو ده دا ګرانه ده بس پښتو سړی بس په ګرانې باندې ورشي او په کلي کې بیا وایي چې دې کې دومره ډیوړې دي نو هغه ډیوړو حقیقت تاسو ته ښیم ماشاءالله دا شیشه ده یو نیم سلو واټه شیشه ده او د دې په مارکیټ کې قیمت دا ټایم د څلور نیم زرو نه واله تر شپږو زرو روپو پورې خلک چلی او دا کم او زیاته چې خلک وایي هم د دې ډیوړو د شمار د لاسه وایي نو ستا ته ښایي چې یاره دې ډیوړو کې څه حقیقت دی دا وارېږي دا د ډیوړو بکسه ده او د دې ډیوړو بکسه کې ماشاءالله ډیوړې لګېدلې دي یو دو درې څلور پنځه شپږ اووه اته نهه لس یولس دولس دیارلس څوارلس پنځلس ډیوړې دي ماشاءالله دا چې کوم مسلمان اور اغوستې ده هغه به هم دوکاندار په پنځلسو ډیوړو باندې دوکه کړې وي څه یې لکه پنځلس ډیوړې دي اوس تاسو ته ښایي چې وایي دا پنځلس ډیوړې څه دي دا ولې دا ټولې سره ومونږه تاسو ته اوس پته ولګي چې دغه ډیوډې اصل کې څه مقصد لري او د ډیوډو په شمار باندې خلک څنګه دوکه کیږي دا ماشاءالله هغه پښتانه چې د ډیوړو په شمار باندې په بازار کې ځان دوکه کوي هغه پښتانه دا ویډیو خاص طور سره وګوري او په دې ځان پوه کوي دا ډیوړو شمار چې داسې گپ شپ دی ها شل ډیوړې دي او دېرش ډیوړې دي او پنځوس ډیوړې دي او دې کې د کار کوونکي چې کوم ډیوړ دی هغه صرف درې دانې دي درې ډیوړې پکې کار کوي او باقي ډیوړې چې کوم دی صرف د ګاګ د دوکه کولو لپاره دي او د ډیوړې چې کوم کار دی هغه کار هم داسې حیثیت نه لري چې د شیشې کوالټي ښه کوي نه چې شیشې کوالټي نه ښه کوي د دې صرف خپل دا مقصد دی چې که دغه تالونه تا نه بیټرۍ ته الټه ولېږي نو زده به څه به کېږي چې زیات نه زیات ډیوړ به خراب شي او شیشه به نه خرابېږي بس صرف دومره مقصد دی ښه دا ګورې چې دا یو ډیوړ دا دوه دا درې دا څلور پنځه شپږ اووه اته نهه لس یولس دولس دیارلس څوارلس پنځلس په دې کې دغه درې ډیوړې چې کوم دي دا کار کوي دا نورې پکې فالتو لګېدلې دي دا زه تاسو په میټر باندې ښیم دا رالو ماشاءالله دا میټر دی دې باندې خلک ډیوړې چې کوي صحیح دی دا وګورئ خاص کر چې کوم کاریګره طبقه ده هغه په دې پوهېږي چې یاره دا ډیوړ صحیح دی که خراب دی صحیح دا ډیوړ صحیح دی ماشاءالله دا ستن که تاسو ته ښکاري که نه دا وګورئ تاسو دا وګورئ دا د ستنې ریډینګ دی ښکاري ته که نه ماشاءالله دا وګورئ ښه جي دا د ستنې ریډینګ دی یو طرف ته ډیوړ څه ښایي او بل طرف ته نه ښایي دا صحیح ډیوړ دی دا شان دا دویم ډیوړ دی ګیره دا هم صحیح دی ښه دا هم کار کوونکی ډیوړ دی فالتو نه دی لګېدلې کار دپاره لګېدلې دی دا شان دا ډیوړ دی دا هم صحیح دی ښه دا درې ډیوړې خو بالکل صحیح دي دې نه بعد راشه دا نورې ډیوړې دي ګورې چې دا دواړه سایډ نه ډسکنیکټ دي دواړه سایډ نه څه دي ډسکنیکټ دي د دې څه فایده نشته داسې فالتو لګېدلې دي دغه شان دا نورې هم دي اوس چینه والا خو زموږ په خلکو پسې چې کوم دی ایمان یې پرې راوړی دی زموږ خلک چې د سویل بس هغه شان مال جوړوي دا غم یې نه کوي چې دې باندې به دی هلته څوک دوکه کوي او که په صحیح طریقه به مال خرڅوي نه دا خبرې نشته بس چینه والا ته خو چې څوک وي بس هغه درې جوړ کړي اوس هغوی دا پالیسي جوړه کړې ده چې بھئی یو کوچه ورشي
اوری کنه دلته د نسوارو ډکه خولۍ نیولي او په چیره والا باندې ورشي ورته ووایي چې یار راشه مالا شیشه جوړه کا خو چې ډیوډي پکې څومره وي 15 ولې چې زما مخکینی ملګری راغلی هغه 150 ډیوډو والا وړېده اوس به زه 15 ډیوډو والا وړمه چې هغه 1.5 روپۍ وکړي نو دا د ډیوډو حال دی ښه دا پکې د کپنې نه راغلي ښه دا پکې چا لګوري نه وي دا درې ډیوډي پکې صحیح وي او دغه چې کومې روس نه دورس ډیوډي ما چې کړي دا ټولې خرابې دي خرابې نه دي دا جوړې شوې داسې دا به زه تاسو ته وښیم ثابته به کوم درخه یي دا خرابې ډیوډي دا به زه راخلم دا به ماتوم او تاسو ته وښیم دا ورېږي ماشه دا ډیوډ دی ښیي دا د ډیوډو حقیقت دی ماشاءالله دا ډیوډ د دې کې دنه اسم نشته ښه صرف ډنډ دی او باډي پکې بند کړې ده صحیح ده بالکل تش تور دی دا تاسو روغ ډیوډ په خیر په دې کې دنه سي دا ورې دي دا دې کې د سي لګې دي یعنی ښکاری ته کا ها دې ګورې دې کې دنه مساله نشته بس یو ډنډ او بل ډنډ او مېس کې ګر کړې ده ته پاسه په مساله چورې باډي کې بند کړې ده دا د دروغ ډیوډ دی ښه خالي شکر دی ډیوډ دی نو دې کې سشته دی دا وایي دا صحیح پته لګی دی نه دا وایي کاری ته کنه هني دې کې مساله نشته دا خو دې شو خراب ډیوډ هغه ډیوډ چې کوم پالتو لګی دی دې څه فایده نشته او به تاسو روغ ډیوډ مات کوم تاسو مو خم چې دې کې دند نه صحیح دا خراب ډیوډ دی او دا ډیوډ چې کوم کار کوي دا وایي اوس په دې کې او په دې کې وګورئ فرق شته کنه نشته دغه ډیوډ کې دنه باقاعده خپل کیمیکل لګیدلې دي خپل چې کوم مساله پکې ده دغه په ذریعه سره دا ریکټیفیکیشن کوي او د شیشې د حفاظت سبب جوړیږي دا او تروغ ډیوډ دی صحیح ډیوډ دی او دا تش چې کوم نه د سلورو یا د اوسپنې سیخانې راغستې دي او د ډیوډ په باډه کې بند کړي دي دې کې دنه ډیوډ میوډ نشته دی حاجی دا صرف زموږ د دوکه کول لپاره موږ پښتانرونه چې دي دا خپ په شوق سره دي او ځان په خلکو دوکه کوي نو ټول پښتنو وروڼو ته خاص طور سره دا درخواست دی چې بوی د شیشې په خریدارۍ کې د ډیوډو میوډو شمار مټه سوی ډیوډې که پکې درې او که په څلور او که شپږ او که لس او که 15 او که 15 هر څومره ډیوډې چې پکې کار به دغه برانې درې ډیوډې کوي یو دوه درې دغه درې ډیوډې کار کوي او باقي دا نورې ډیوډې پکې فالتو لګېدلې مخکې به چې کوم مالونه راتلو پای کې او بیا هم کپنې والی دا کولو چې زه یاره بس بیوپاري په مثال په طور 15 ډیوډې غواړي بس 15 ډیوډې پکې ولګوه اوس کپنو والا څه کړي دي چې دا درې ډیوډي پکې صحیح لګوري څنګه چې دا برنې دي کنه دا صحیح دي او دا نورې ډیوډي پکې د دو نمبر تشه باډیانې پکې فټ کړي دي ډیوډو لګو دا تشه باډی دا ډیوډ نه ده هم دي کې دا نه سن نشته اس شکر دې ډیوډ دي نور دا تشه باډی لګه تش ټیم چی نو دا پکې خې ده هم او پښتون ورور چې په دکان ورشي وې د 15 ډیوډو والا راکا او د 150 ډیوډو والا راکا هاجي او په یو بل باندې فخر کوي او کړي کې چې بیٹک کې ناشې کنه ایو بل دوی ما شیشه راوړی دا خدای چې دیش دی وړی دی پکې الکه ته خدا ته بوسو کې دیش دی وړی روغی دی که خرابی دی او دا کار پکې دیش ونه دی وړی دی کنه درې دی وړی کوي بس زمو مسلمانانو ته دا درخواست دی خاص کر پښتونونو ته چې د سولت په خریدارۍ کې خاص طور سره د ډیوډو په شمار باندې ځان نه دوکې الله دې مونږ پوي